रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हर कलेस तड़ मशी दर दवायम खैबर सहर के evt.com के अजीम स्तास मलगरी रजिया मिर्जा ओ नन खजमा मजीरी और मजीम में पकम तरीका दी अगा हम दरते मजीम पदगा तरीका दी चीज जकी रहमान निश्ता। हाँ, जकी रहमान वाली निश्ता अगा तास्ता हम पता दा और माता हम पता दा खो डेफिनेटली चिचा निश्ता पता ना अगा बलक पद माग बांधे जोर वाची ची वाली निश्ता दे ځکه چې غټ گاډې څوک ساتي نو ډیفینیټلی هغې ته خو به هغه څه وایي چې اوښان ساتي نو دروازې به اوچتې ساتي، داسې کې محاوره ده که نو پکار ده هغه دی چې ذکی الرحمان پیل نه درته ووایم که نه چې گاډې هم لوی ساتې اوس پیټرول ته هم ځان ټینګ کوي، پیټرول دومره ګران شو ورځ تر ورځې ګرانېږي که موږ هر یو ورځ کې خبره وکړو که موږ مطلب میش کې دننه دننه 15 ډیز یو موږ سره دغه راشي لږ شانتي دغه څه ورته وایي هغه خبر دغه چې ده گرانی یو ځل 15 ډیز کې گرانی راشي هغې نه پس ته که موږ بیا خبرو کو بیا 15 دن بعد گرانی راشي نو دا ورځ تر ورځې گرانی سیوا کیږي اور په دغه وجه باندې ذکی رحمان نن پاتې دی خدای چې پاتې دی ځکه چې نن زما مزوري اچھا دین علاوہ کزا خبر ہو کما خیبر سحر زمونگا استاسو دمرا خکولی کمیونکیشن وی زکا چھے آغی کی ستاسو کالز رازی آغی کی ستاسو میسیجز شاملی گی خو میسیجز سر سر بزدہ خبر کم چی پلیز سو کو مونگ تا میسیج کئی نو آغا دی ندی ویڈیو سنڈ کئی اور ندی ور سر سا وائس سنڈ کئی زکا چھے میسیجز صرف شامل ہو لے شو اور ور سر ستاسو تصوران ہم شامل ہو لے شو نن د میوزیک اواز ماته نه راځي ولې ذکی الرحمان چې نشته زه خو یم که نه دا خو بالکل غلطه چې میوزیک اواز لا رسیده مبارکه شه خلکو مبارکه شه شور کوي نورم شور کوي مبارکه شه مبارک شه راورسېدم ملکه ستاسو ګاډي کې پیټرول وو نه نو بیا څنګه راغلې ګرانو که تر کومه ګاډۍ مې خر پورې تړلې دا وخت به موږ کتل ماشاءالله د 1000 روپو څلور لیټره واه څلور لیټره د 1000 روپو لګتاز سو چوکې ګرانو ګندر کو ما دا چلو کو دی تاکال نه دی تاکال دا تاسو خبره اورم لکه دا غنه نه نه خوشاله تاسو ماته بيخي نشورا کوله ولي شټ وای چې نن خا لکه ته وای چې زه ولي را لم ها دا چلو دی تاکال سره پټرول ختم شو کنه اها والته یو خرګاډي والا دا کسابانو لا وخنه استغفر الله لك دیو رست دی پاتې شلو سهار وخت کې صاحبان لا غو غنو دي خانی ته خو پیژنې کنه نو بس یو دو پتانان ور سره پاتې یو کنه نو ما ته جدار سو مل دام درنه عالمه وس ما ور سو مل دام ارزان دی دی پټرول نه بده چل مې وکاس مون کر سبا خیرات ته کنه نو ما زبس دا واه خو بیا زما مل دا شی اوتړه ور پسې بس غاړې هغه ټو چین کو ور پسې خر غاړې پسې او با دې چینل ته ورو سلام له خیره سره نګرانو ګدر کو خوشالي مناو خوشالي مناو څنګه خوشالي مناو نا وخت دې ډیره مهرباني خوشاله وسې مفتا اسماعیل تم خوشاله وسې شکر دے چھے آخر لکا آگا ویری گوڈ شکر دے چھے آخر پر پیٹرول نہ چلی
خو هغه ماته یو خبره وکړه. آها ما دوی چې زکی صاحب دا خبره نه ده، ځکه هغه هم زه پېژندم خر والا مې. ماشاءالله د خیر. ما دوی زکی صاحب دا خبره نه ده، وایي زمونږ د خر ګیا هم ګرانه شوې ده، لکه اوس هغه مړولې وه که نه، چې لکه مال هم پکې پیسې زیاتې ورکړې. نو ما ورسره په 300 روپۍ خبره کړې وه. دلته چې ورسره 1500 مایل په دې خو 2 لیټره کېدم، مړه ته میاشت نو پټرول پمپ ته به چاره سولې. داسې کېږي چې مطلب چې کله تاسو باندې ناوخته وي او نه پټرول وي سم نه وي، نو هغه شاته دیکه مار هم نه وي که نه په دغه ټایم دیکه مار ډېر وو. دیکه مار ډېر وو، ټول پیدل روان وو، ټول پیدل روان وو. خو هر یو سړی به رسي که نه، خپل کور ته به نه، جاب ته به نه رسي. دغه خبره او سټوډنټس نن ما سټوډنټس وکتل چې ټول پیدل روان وو، له غیر سره د هغې پیپر وه. پیپر یې شروع دي که نه، سیکنډ ایئر اگزام دی، نو هغې پیپر وه، نو ټول پیدل روان وو غریبان. او بس یو بی آر ټي چلېده، نور څم نه چل. بس اوس به زیاتر همدغه خلک چې دي څومره هم عوام دی، هغه همدغه بی آر ټي کې به سفر کوي. پیټرول بالکل د ټول وس نه وتې ده خبره. اوس څه نور څه پکار دي، لکه په اوبو ګاډی پکار دی، اوس بیا به اوبه نه وي. نو دغه سره یو خبره درته وکړه، ما بله ورځ ما یو ویډیو کتله بایک والاو، لیکن لاندې د سایکل عرصې ورته لګولو، بس صرف هغه چې چېرته کښېني هغه ځای ورته د بایک کړو ودرېدلو د پیټرول پمپ کښېنو، هغه هم ورته وایي چې واچوم درته چې ورته یې لاندې وګوره، لاندې شو که سایکل خپې وي. داسې ما د بنګله دېش یو ویډیو کتل وروسته ورځو کې، موټر ښه مزیدار هغه شاته هغه کولاو کو دروازه، دواړه ښځې په کښې کېناستې، تاسو به هم کتلې. او چې مخکې وخورو نو خرو، نو خر روان کړې وه ګاډی که نه. ما ډېر ځلې داسې وکتل، مونږ ته یې وخاندل چې ډېر ځل ستاسو هم دا حل کېدو والا دی، لکه ګاډي به وي خو نیم به وي، مخکې به ورته خر وي او شاته به خلک ناستې ورته. یاره یو خبره درته وکړم، هسې دا د صحت دپاره ډېره ښه ده، سایکل نه دغه صحیح خبره ده. ځان له سایکل نه اړو، لکه چاینه پرنګې چې په سایکل زور راځو، قسم دی دا نه به غټوالی وي، نه به کولیسټرول وي. سایکل چلول نه درځي، تا له سایکل چلول نه درځي، موټر سایکل چلول درځي، تا له څنګه چلول لاجیک چې چا له سایکل چلول نه ورځي، هغه له موټر سایکل چلول هم نه ورځي. خدای پاک دې ته خو پته وچلېده. دا یاد ساته، ولې چې د هغې هم دوه خپې وي او د دې هم دوه خپې وي، خپې نه یې ویل وي هم هغه که نه ویل وي. نو چې چا له ګرانو کتونکو مڼه داسې څه پته، نو سایکل نه چلو څنګه دې خوښه ده؟ بس تاسو که راته چلې زده کوئ، ما ته خو نه راځي، ځکه ما مونږ بلکل زه به درما چلې زده کړم که نه، زه به درما سایکل چلې زده کړم، خو بیا به شرط بدایي چې ته به ما له سایکل لرې. سایکل هم نن سبا ډېر ګران شو. دغه خو سوچ کوم ګرانو کتونکو چې کم سایکل په 15000 هغه په 25000 شو، سوچ مه کوئ. ها ولې چې خلکو ته پته ده چې اوس سایکل یعني موټر سایکل یې څومره ګران شوې، چې کم موټر سایکل په 50000 هغه اوس په 1,00,000 روپۍ شو. داسې ګپ خو نه دی، اوس به ټول خلک موټر سایکل یو سایکل موټر سایکل یو سایکل کم پیټرول لګي. ډیفینیټلی هغه پیټرول لګي، خو لکه هغې کې پیټرول دومره خو نه لګي که نه، لکه لږ چې څومره ګاډي لګي. Well, anyhow, thank you so much, Kharwala. This is the Rora Sol Karta Hai. Oh, this is the Dear Shukriya Da Kool Karta Hai. Oh, this is so hai, Malak. This is the Kala Kala Zidha Ki Mirazi. Chi, kash, kash, zamae o pinzashpak khuruna hai. Oh, diwa par saath le. Laka nor se na khuruna. ولې تا ته خر خر ښکاري، زه خرخر وي هغه نو ډاوټ، خرخر وي خر څه خر خو نه وي، د خر طاقت د هغه سټیمینا رښتیا قسم. خو ظلم ډېر خلک کوي چې هغې په منونو بوج اچولی وي، خرم انسان دی، لکه خرم هغه دی که نه جانور دی، لیکن وہ تھوڑا فیل کرتا ہے، فیل کئی ہر یو شیز، لیکن اگر کی یو شیز دغه دی زمونگا خلق ہوئی چی بس پہ یو ٹائم باندے دا ٹول سامانون پہ یو اور اگر تا دا اگر زور نہیں پتا چی دخر پزے انسان چی نو اگر باندہ دومرا بوجوا چی نو ڈیفنیٹلی اگر ہم منٹلی ہم ڈسٹرب شی اور فیزیکلی ہم بلکل اور گرارو کتر کچھ پہ کم شیز زمان زمان ٹول ہونا زیاد خواب پدے دی پیٹرول ہونا زیاد خواب پدے اگر دے دا
دا زنګلاتو کې چې کم دا هور لګیدل او هو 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 دا ماته یو ډیر غټ سازش کاری او الله تبارک وتعالى دی غي خلق له ګور دا ژوند دی بوټی چې دی ژوند دی لکه چې خدای ما کته یو انسان سوځه بالکل دا چې ته بوټی هم سوځه هغه جاړي هغه چغی وای دا چې چام کړی دی کنه د الله د لاټه نه بتا سو نشی بچ کې دا یاد ساتي دا ډیر زیات ظلم دی د ژوند ظلم دی د شینکی د بوټه لکه د بوټه او داغي وړکی وړکی بچی چې کم دی بالکل هتا سوځ بل زمونږ چې سمرا د مرغې دی د دې کورونا پکې وسوځي دا بالکل نو زبر ز پاغه مانم ډیر زیات خپه ما خو پدې خر وایم پدې پټرول ډیر زیات خپه ما ویلې شي چې مطلب زمونږ یو ورکوټي نا پوئی چی وی یا مونږ چی یو معمولی چاته نقصان ورکو نو هغه زمونږ لپاره تبعی سبب شي ایون دا هغه کس خو وی نقصان زمونږ هم شي لکه دا سوچ کوي کنه بوټی چی دی دا صرف د گورنمنت نه دی دا زمونږ انوایرنمنت دا زمونږ دی بالکل هر یو ایون چاینا کې کو ګوري چاینا کې هغه خپل لګی او زمونږ دلته کټ کوي زمونږ ګرانو ته ټول ماحول ګوري دلته وسو ګوري دلته څنګه کارما بالکل دلته ما سره دا بے جان شیز دے نان لیونگ تھنگ دا بے جان دے نان لیونگ تھنگ تس لگ ہون دے دل تراش وستا اس تو پتو لگی شنکی سمرا فون پی دل تو زجوان دے شنکی بوتے جوان دے جوان دے دس دا نو سمرا ڈیفرنس شو دی گرین ری دمرا ڈیفرنس دا بہر او گورا دا ونڈوز نا بہر او گورا تا سمرا زبردست کاری دا یار دا گرین ری دس دا جوان دے دا جوان دے دی تا جوان دوئی تا تر دا پتا دی تا جذباتی شو ما جذباتی نور پرنگ اوی خا تا اسے بھی لے سوری سٹارٹ کی تا اسے گیا دا تا خوش حالی دی سنگا نا مائی چنان بس پورا پروگرام چلو پورا جاڑو خودی کلمو نا والا جاڑو خود زمونگا مور بی بیو وحی ٹولا ورس تا سو کلمو اگر لوخی چی سوک پیدی آزه یو ما لوخی طول لزی از خاکیم تکنا زی طول ابرا سکور کنیم دا سی خبر او چی لارا شم سنگ دوم رڈکوی دی سوک اما او خیر چی سوم را هم کور کار کئی زنانا چی کن اگر بر سر خیخ کاری دیر خیخ کاری زنانا نه چې نارینه تم په کار د کور کار کوي نارینه کی ما یو خبره نوٹ کړه غي میجورټي دغه وای چې نه دا غراغلی د زنانه د پاره دی سړی چې غي بهر کار کوي بهر څنګه نه نه زما رور ماشاءالله زه خو پاغه فخر مال خو ناراضي او زه پاغه فخر کوم هغه د ټول کور کار په خپل کولې ماشاءالله هاو کنه ولې زما بابي سورزو کې بیمار و او د په ټول د کور کار کولو او دغه سي د اتوار لمام د کوشش وکم ما کله کور کار نه ما راضی نه صفه خبر ده یو سړی نه ورزي ده شډیول هم بيزي دي تاسو بهر دومره کارونه وي او جی اجز نه ده چې سره ډیر اجز ده خپل ته موږ ور ده خپل راځو ته کله هغه سي بای دا اجزانو او د مسکینانو خپل داسي دې دوار له مل کوشش کړو هغه داسې چې بر زمونږ چې کم چت دی کنه نو مونږ شپې ټایم کې پاغه باندې واک کوو اوکې ٹھیک شو نو ستورو ته ګورو او سپوږمۍ ته ګورو واک کوو کنه نو هغه لکه دا فون به واخلو واخله پون واخله هلو السلام علیکم زما واس په خونه هلو تاسو आवाज په خو هلو السلام علیکم دن بی جی ایم راضی आवाज خو د ټلیفون نه راضی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ښه جوړی الحمدلله څو خبرې کده کم زی د بنی نه خو خبرې نه کې وزیرستان والا نه تاسو ته وتر نه خبرې کوم پرون دې ستارو چې زه له کول دي خرصم په مرټیکل باندې لاړم نو یک تو دې سوپون پټرول واچو او چې څنګه لورې تور چې دا ما وګي مې راوړو او ته ټریپ اپ والو نیو ما دې څه کاغذ را سر نو کوټه نه پاتې شه
او چې دنه کته نو ټریپ اپ کولا را مې غاړې بند کو زه ما وږي چې دیبه مې دارا اثر نه کور له پیدل وږي راوړو ها اته تر کوم وږي راوړو خرڅه پاره ما لښلې په پکره له پاتې شي هغه چې دې ټریپ اپ کولا را مې غاړې بند کو نو ما ته وې غاړې دنه بند شو کاغذ لن سر راوړو ما زه دوه دني تر وای مې پټ کې چلاړم ما ته وې یته څو شلو په جمع کا او ما ته زما غوډانه اوس نشته دي ها نو بیره ته وای چې اوس نشته وي وز غاډي پته بس به مرزه نو مال خان ز جی بکار دی ولدا هم څه پټرول حالات ته څه بیماری حالات ته څه زمونږ مجبورای حالات ته څه د کورشي څه د روزګار نو موږ به کوه خیر څه تاسو موږ ظلم راوښته ما ته وی کاڅه دي وز تاسو زمونږ طرف نه دي نه نو ترات دا وایا اوریګه چې دا کینو درته کنه ترات دا وایا چې دا تا هلمټ ولې نه چولې یار هلمټ خو ضروری دی کنه زړګیا هلمټ یې نیم پټ کړی سر جی تغې باندې پرتا کما په وګو ها کاغذ نو در سره پرمټ ور سره نو مات وی وزګاړې ده نه باندې شو کاغذ می څو ورولو نو مال زړه د دنیا تر په می پټ کی اصلي ونی تل ما ته وې ته څو استغفر الله یو څومره باندې ملک صوفی لاندې نه نوته دا وای ام چې نن نه وای راغلی کنه نو کم اس کم زبر دې را خوشاله دا خر والا زره دی خدای خو کی زب وای ام چې منم دی یار او د خانی د کلی والا ما او پټنانی مخانی لوړ غوري اغي بس هغه ته تاسو یو ډول د مکو د مینه پسته به تاسو خبر کول هغه وګورو ګران کتونکو تاسو ګوري خیبر سحر چرته زای مې یو د مکو او بچي ځل بیا خبر سحر کې درته وای اغه جست تاسو ویل اغه تم تاریخ پراله خو پختوم ورځي کنه زما ډیر زیات خوښ دی زمونږ فلور بوای دی بالکل او ماشاءالله ډیر ښه انسان دی او ډیر خو اغه دی لکه خپل د کمیونټي چیرمن دی او ماشاءالله نو ما ورته ویل لکه چې وسو عادي کنه لا نه کریزي نو مور راشي زوته وي وی مور در نه تاو را تاو شا نو ما غته ویل چې تارک پرا مور اپ سر تاو را تاو هو جائے تاو را تاو هو جائے چې پویم جی هلو السلام علیکم جی هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم هلو هلا داولی هلا داولی هلو زما ته ستاسو انټي आवाज لګي انټي او قسم دې ما ته بس بند دې زه دا کافي را لمه ته خبرې کوا ها د ذکی رمان زوم چې پهله مونږ لک شانتي خو نه رښتیا تاسو ما ته خبره کوله او د ذکی رمان کافي را اغینه اول ما یو خبره کوله اغینه اول دغه وو چې ما مونږ نن ټاپ اف دی ویک شو هم خایو تاسو ته چې کوم یو شو زمګه ټاپ اف دی ویک د سلور چینل باندې هغه ای وی ټی خبر کی ټو خبر میډل ایست اور ورسری ورسری زمونږ چې کوم یو دی خبر نیوز ته دلته سګه دا د تو وسو غره لګیا دے لګیا مړه یار خدای ته وګوره ځکه نه یار ځکه نه دا لکه تر پس راغلم
وې رښتیا د دې باره کې مې درته خبره کوله د لیکت باره کې څه دی ویلې کېنی کېنی زه وایم چې دغه خو یا خو خوب نه ورزي یا خو خزه کور کې نه پریدي خزه به کور کې نه پریدي دا خو هر وخت را رواني پشپک 15 بجې د چینل تر روان وې ګډ دا خبره ګډ څنګه ګډ بند کېنی خوب کې وي ګډ نو دی بدل ته خوب کې کنه څه چل دا ته نه معلومات دي دا به کې امرې کې قتل پکاري چې دا څه کوي دلته دا سار وخت مونځ کوي که څه کوي وظیفه کوي څه داسې وظیفه پنځه شپږ بجې رښتیا نن سبا خو څلور بجې مونځ کېږي په باندې څلور خو یعنی هو دی به قضایي کوي که نه خو نفلونه خو هم نه کېږي په هغه ټایم کې ځان ده اشراک هم اته بجې الو السلام علیکم هلو انجینیر صاحب دی که څه مسله ده هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه بچان خان بالکل ٹھیک ٹھاک جی سو خبرې کوي د کم زینا کابل خبرې کوم د بونیر نه بچان اواز دې زت نور روان دي خجی خا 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 سو د بونیر نه سو خبرې کوي خور جانې کابل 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 څنګه بچان خان الحمدلله استاد والا کابل سکه او صد کړي دي او سبکه اولي نو دنت نکړی دي ها لکه سس بس سبي کړو د کوکور کار وزګار دی نو کوم یو ها ها لکه واسطه اس خیر سنگا بابي بابي سنگا بابي مخدا د چا بابي ام بابي سنگا بابي رضیه بابي رضیه بابي باجی بابی باجی ولستکه مای چې د دوی وایف یادم الحمدلله زه ټیک ټاک یم تاسو خې رښتیا مخلینو و ته تاسو ښه په دې کې دې کور روانه خوري هغه وی چې تاسو سره مینا کوم زه رضیه ته مینا کوي کابل مون سره او زی پیجنما او بنیر ته ورزما او مالې روټه کړی دا تاسو پروګرام دی چې خپل دې رضیاته وځه کې یو اوکټو ته زموږ پیډاری ا تاسو پروګرام دی چې تم دې اوکټو سره موږ ګورو ډیر زیات شوک سره ګوري بالکل دې چې اوکټو سره دا پروګرام ګورو چې دوی ته ګورو ستاسو کې ټول نه زیات څه خوخيږي بس تاسو څنګه دا د ټوک ټکالې دا ټوک ټکالې دی خوخيږي بالکل دا ټوک ټکالې دې چې خوخيږي تاسو خلک وخندوي وای خدای دې همیشه په خندا لره خدای دې همیشه خوله چنګ لره چې خان دی را خان دی تاسو به کله په خندا چې تاسو دا له خندا او اس یو خبر درته کوم خوري کابلې خوري وای وای بچا ویم ویم دا خوله په خندا خسته ښکاری کنه نو چې څوک خو خان دی باندې ته چې څو راځو لکه چې نو الله زما سره نه دی اے دا بوټ تندې او دا شو خوله او زموږ پورتالو کې دا نه دی چې تاسو په تندې ټول څه پتی دي او چې نن سبا خو کچا کړه مې مان لاړ شي کنه نو اس بار ته داخلي نه سم هغه جوړ کی شلتالو تندې ټول څه پتی دي ها په تندې ټول څه پتی تندې نه خو درته سم فرعون جوړ شي نو بو بس نن سبا مې نه ماته خبرې ته تک راځي ها الله دې بس خلره خوري والله دې په خبره وایي ګل حیانا ګل حیانا کټ یار انجینیر صاحب د आवाज له आवाज کلیئر نه او کنه والله کې په وایي دا زه ګوري په توکل لګیا ما ولې چې دا خو بالکل نه کوي او ما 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 سوچ کول مل دا وځ دا وایي دا وایي نو په توکل لګیا ما چې راشه وایي ور سره بس نو تاسو ته وغه زکه چې زه زکه چې پښم ما په تجربه نو ډاوټ هلو السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راغلی مسرت خور ها ډیر مهرباني خدای چې ورسیدو بخار په سر بس هغه تاسو आवाज نه مونږ ته پته چلی تاسو به څوک نه پیژنی تاسو خو اوس په خلق تاسو فین شو او ثانک یو نو پکار دی ویلی چې زه داسې خلکو فین یم چې زه غي فین شم جزاک الله مسرت خور قسم دې ستاسو دعاګانو سم په توتو خې لکه سمې سمد تاسو باندې ما
ملامت نشته خار بنه راغلی سمترگی را لراکستا دی دعاگانو ننم خر پوری می گاڑی تڑل ما پر پروگرام ولی دو رضیا داس خوشحال ها رضیا زور رسیدم کامیاب شوم نو داس خوشحال ها چی دی پس خود دفتر گاڑی تلی او گنا او زخو خپل گاڑی گرا دم ما دس پتا وجه ما پیٹرول ندی چودی ما خو هغه زړه کاته مایل بس ټینکی مې ډکه کړې ده بس هغه چې خدای د خرواله سره دې خدای خو کې آمین او یو آمین ایو خبره وکړو تاسو داسې خندا خندا سره خبره کوله چې څنګه مستر اسماعیل خندا سره د مهنګای ول اعلان کوي کنه والله یار ډیر مې خوښ دی دومره مې خوښ دی الله تبارک وتعالى دې لګ ما نه مخې له راولي چې یو کلکه غاړه ورکوم ولا او دا ډېر مې خوښ دی که نه خوښ دی نو مجبوري ده او څه به کوې چې څوک دې خوښ نه اوس لکه څوک دې خوښ نه دي خو بس مجبوري ده هغې وجه دا ده چې ګدې کو باپ کهنا پړد او وای نه خورې ګورې دام ورته ویلې ول اوس بس ما طرف ته اشاره کوي ما غول ته اشاره مثال ضروری ده چې ومسته ای دا اوری کنا اوری پښتو باندې پوهیږي نه خو ګده کو باب کنا پړته مجبوری مجبوری مې تو ډیفینیټلی نو مام نن سهار هغه ګده والا ته ویل مې دا شیزان پر اوتړه او مېل ما ور سوا مزان بسی راخ کله مرورو اصل کې خبره دا ده چې زړونه او احساس هم نن سبا ګډې والا سره شته دي قریبانو سره یاره دا خبره صحیح ده لوی لوی ګډ والا سره احساس نشته بالکل دا خبره صحیح غریب انسان سره احساس وي احساس دی اوس رضیا سره احساس نشته ولې چې د دې خو کارخانه ده بالکل هاو د دې نه پلار کارخانه ده خپله کارخانه ده ها کې ها ولې ملاو وای بس پروګرام کو در رنگ دے رہی ہوں نا دا ډیره امیره خزه ده او دومره امیره ده مسترد خور امیره خزه یم خو بیا هم د چینل په ګاډي کې راځه خپل کې نه راځه کله اعتزاد اے مسترد خور دا پیسې بچ کې لکستا کنجوسه ده بس سامي مو خبر سحر دور خستا کوي تاسو دواړه چې زړه نه مونږ دوا وځي اسه من انتظار وي بس دوار اته کو خوري چې دې کولای نه شي مې ګاین نه شو کوم کوي چې دوباره اوم دغه خرګاړي په سیرانه شي دعا کو پاکستان د ټول دعا کو چې الله تبارک وتعالى دې زمونږ ملک تر قیامت پورې سلامت لري امين او الله تبارک وتعالى دې زمونږ ملک نورم خستکی امين او الله تعالی زمونږ ملک نه دا خریدی ختم کی دا خریدی نه دی خریدی سری چی دی انشاءاللہ ختم بشی خدای پاک قائم لرا آزادی آمین شکر دے چی آزادی آمین شکر دے الحمدللہ آئی لف پاکستان خور جانے زو خدا پاکستان دے پار ار قربانی ور کولے شما نمانگور پر آٹے نا شی پکولے لاڑے او تختیری آخر کی دینا ما دا ڈیمانڈ کولو و بس هغه پوه شوه چې اوس دې خوځېدی همیشه زکي رحمان سره کېږي داسې ډیمانډ زړه کښې م راولی دې اوس بیا هغه طرف ته اوړي اوکې جی فیسبوک یوټیوب سوری یوټیوب اچھا یوټیوب طرف ته راځو زموږ پہلانے چینل چې کوم یو دی ای وی ٹی خیبر ٹی وی چینل او هغې کښې شینو مینو شو ټاپ آف د ویک د زموږ د لسم جون 2022 و اور تقریبا د دې ویورز چې دي لس زره څلور سوه یو څلوېښت واو ویری نایس شینو استاد رحمان مامای اور ورسره مینا شمسوی دا خو ټول ته پته ده خو بیا هم ورسره بل څوک زمونږ ټنګ ټکور رور هم وی چې هغه مونږ ټنګ ټکور رور دا دې کم رور دی چې نامې ټنګ ټکور ازر نومې دی خو دغه ټنګ ټکو ازر ګرانو کتونکو یوازې ښه سنګر نه دی ازر ماشاءالله ایم بی اے دی او هی از ا بیکن نایټ او د عثمان نه دوه کاله جونیئر او بیکن هاوس کې ما ته اوس هم یاد شي او ډېر زیات ښه انسان هم دی یس نو ډاؤټ ماشاءالله ډېر ښه سندرې وایي اردو کې ډېر ښایسته غزل وایي
اردو غزل اوریدل دے تو والا خوش شوق سری اور پختو ډیر خسته وي اردو اغینم خسته وي تدی دا اردو غزل تو اورا کنا زوی نن ٹرائی کوم نن ٹرائی کا او ها او کی شینو مینو بالکل ٹاپ اف دی ویک تا موږ سره کی ٹو ٹی وی کی ٹو ٹی وی بز وایم او باقی چینل بارہ کی بم وایم خو یو ور کوټه شان دم کوم زګه چې زما چای اخی یغی نه پستر ازو بسیرا بچی صرف لاسونا والا لاسونا کلوز کا لاسونا بیا بے کٹ کی بلوچ سے صرف ماں وسولی د تما ته دا وایا چې دا دا ګوتمه دې چې اچولې دا دا چا دا چام نه دا چام نه دا می فرند را کړې دا فیمیل فرند میل نه دي خخه بیا خیر دې مال کا کوې دن شوې کوې دن ولا دې کې اچي او رښتیا هغه لا لیفټ کې اچي زه غلطه ما او دا لیفټ کې ولې چې تا دا پته ده ډایمنډ یا لکه دا به چیرې ځي کومه وزي بلوڅ سیب اسیم حالات خراب دي کنه نور خطه پويږي نو سرجي دا کار نه کوي او سرجي دا کار نه کوي او زه کوم زما خوده ما کار تاڼي کی تصویر لګي دلې کنه ازه وای مړی وای وای تاسو تاڼي کی تصویر لګي تاسو دومره ملګری دي چې نو په راځه یوټیوب وای چې بالا بالکل کی ٹو ٹی وی باندې راځو کی ٹو ٹی وی چینل چې دی هغه کې د غریبی په وجه باندې مطلب چې دومره لکه حالت خراب شوې دي چې کله کوکینګ اویل جوړیږي نو ډیفینیټلی هر یو فیکټری ته سناسب ضرورتونه وي سناسب پروډکټس پکار وي خو حالات دومره ګډ وډ شوي چې د هغه اویل جوړولو طریقې هم ټولی چې دی هغه غلطی غلطی دی غلطی مطلب دا چې هغه کې ډیر زیات ملاوټ دی صفائی نشته پکې دغه ټول زمونږ چې یو رور دی هغه عاصم رور چې کوم دی هغه دا نوٹ کړی دی او پبلک آی پروګرام کې ٹو ٹی وی باندې هغه دا کړی دی خو زه به دغه وایم چې همیشه کله هم فیکټری کې څوک څه جوړی نو پلیز پلیز یو خو د هغه صحت چې دی هغه ضروری دی مطلب چې انوارمنٹ څومره هم صحیح خوراک هغه مره به زموږ فریش وی خبر ملاوی دی ایسی خبر باندې حیران مرز دا لګ سیریس خبره ده کنه خلق کرپشن خو خیر اسم شته ده پاکستان کې دین او انکار نشته ده کنه رشوت ور کوي استغفر الله زغ لک سوچ هم نشم کوله کې صفا ویلې شوی چې رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنمی ہیں صفا بالکل وہ خلق بیام ور کوي ٹھیک شو خدا چې کم کار دے کنا ملاوٹ لا گندگی بالکل دوایانو کی ملاوٹ ډیر زیات ته سو چکا کیفس کی د چا په یو ګولې باندې ژوند لیکلې ده چې یار د دې ګولې زوا چې مو د زړه به می دړکد به می ټیک شي او هغه ګولې نکلی ده بالکل هغه واچی جب اعلان دی کی دي او هغه مړ شي زمیم چې دا خبر به کنټینیو کو خو یو کال دی کال واخر سن چې کټ شي ازما ټول سنجیدګی دی غر کا پر کا کټیکو کټیکو زدم را ایموشنل شی او ما جذبات دا غز کم کول چې ګور جذبات کې بخلا راولو یو چې دا دوایانو کې ملاوټ کې دی زیا او یو چې خوراک کې ملاوټ کې اوف
د الله نور چې ورته ویلې کی په بالکل هغه مونږ سوسو زل دلته نیولې دي زموږ خیبر واچ کی صرف پکې چی او بو دومره غټ ډوبو ډرم دی صرف پکې واچولو یو دومره پوډه ملاویږي هغه پکې واچي الله او دا یوریا نه دا او دا پکې واچي او زګ د بار پکې دومره شیمپو واچي ما کوي چې قسم دی بره زګ برش استغفر الله یار ته سوچو که ز خپل ز چې خپل ماشومان د ګورم جدي بیماران شو کنه ما تا ول نه پته چې دی ولی بیماران دي ولې چې مونږ لا مور الله دیو بخیو ګلاس په بیراله د شپې را کول او کوم ټول ورځ بم سن خوړنو ولې چې هغه کې ډیر به حد الله طاقت چولې اومدس بالکل او وس بس سب هم نو یم مخ کې زا بس الله دې مونږ ټول ته د نیکې هدایت کی د دې ویورز چې کوم دي 961 ویورز دي د کی ټو ټي وی زمو پبلک آی پروگرام چې دي ورسري ورسري که زه خبر او کوم د خیبر نیوز خیبر نیوز هم همیشه هغه ټاپ باندې روانې زموږه مرکا حسن خان سری وی زموږه اور ماشاءالله ماشاءالله هغه هر چې ملکی ترقی وی یا ملک نه هو علي سری سه هم ډیسکشن وین او دغه مرکا پروگرام کې دوی ڈسکشن کئی اور انوائرمنٹ حوالے سر خبر شی دا جزے پیدا شے ہم دے دا پروگرام شروع کڑے اس پر چلی گی ماشاءاللہ مرکا حسن خان دا تنز و کسو دا تنز نہ ولا کتا دا پروگرام ماشاءاللہ ډیر زوړ دی او ډیر زبردست پروگرام دی دا خبر نیوز انفارمیشن فلیگ شپ شو چې ورته وی جی بالکل کومګه دې سر خبرو کو د دې ویورز خبرو کو 728 ویورز دی او په یوټیوب باندې دا واو واو ورسری خیبر میڈل ایسٹ هم شاته نه دی خیبر میڈل ایسٹ کې هم زمونږه رور دی زمرود بنیری او دای چې کله هم پروګرام وکړ نو زم چې اغه میوزیک اور یا سیریس گپ شپ خو خیر په خپل زبان خود دی گپ شپ نارملی دی پروګرام کې ډیر خندا او ورسری چې کله یو کال ورته راغله او چې هغه کوم سر ما دا مخکې نه پته و چې نن به دا ټاپ پروګرام په یوټیوب ا کال به مونږ تاسو اورولې و د خندا نه مړ کړو ما ہاں دی ویورز کوم خبر کو نو دا 182 دی ویورز دی او پروگرام نام څه دی پروگرام نوم چې دی اغه پښتو چې کوم زموږ دغه والے چې کوم دی بهر مسافر مسافر روریان د پاره ژوند مسافر ژوند د مسافر ژوند د مسافر یس ژوند د مسافر کنفرم نه ما د زه تاسو دا به مقامک غږ خلیج ٹائم مڈل ایسٹ ٹائم دے مڈل ایسٹ ٹائم مڈل ایسٹ ٹائم بالکل مڈل ایسٹ ٹائم دے گران کو تن کو دیکھی او کال راغل او ډیر زبردست او هغه ما ته اوس میا چی د خندا نه سمغه دا سیو چی بالکل هغه څه شی ورته وي د خندا نه بالکل شین کما ته کله شنه شوی د خندا نه هغه سال اړه شي هغه سال اړه شي لکه خندا سره غسړی سور شي کنه دا شین بګه ولی وي مسخه بالکل سای چلار شي غي پوجا شين وي اکثر ما شومان ته کا خیال کړي ادمرو خان دي او جاړي چې غ سالار شين بیا فوف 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 کې هغه جڑا سره نه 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 خندا سره ملاړ شي تک ډېر اکستریم لیول باندې چې کوم خندا کوي ها تاس کې کو نه علاوه نه کې کو نه علاوه ها ولا دا څه شي دا خو موږ هغه بچپن کې الف لیلا کدا هغه کې به یو دیو راتلو هلو چوڑی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته زړګیا څوک خبره کې دا کم زینا شکر دې ټلیفون دې اټین کا ګرانی دا ټلیفون چې کم دې اټین کا دا موبایل خرچ کې ګرو دا مته او دا خبر خو رښتیا ضرور اسنه چې ټلیفون کول بند کړي نا نو شل دو پیم ایڈوانس روخ تی جمعی تا سر خبرو که مختی میتا ملو کرو تا خبر کولی او ندی اٹین کو دمر غریب وی ظالم نو تیلی پون مالی که ریم پاکستان دیر غریب شوی دی کانا زلگیا او نا دارا تو آیا اول را تا زینا ما خو خایا سو خبر که ما خو پی جن دی خود رزی دی نا پی جنی نا زل ایما اما څنګه چې ومه پیژنې بیا را څه خبره بند کې نرور ما ته وای خیر نه ته وای که دشمن مې کنا نو په دې سکرین باندې زما ټول مرګري دي یاد کدا دې سی زم ګرمي ده کته یو وخت تل غواړي ګرمي شي واشه ویرا او ما د پته ته بچا د مردان خبره کې خو دې ته نه و پتا
څنګه زکی صاحب خی الحمدلله استاد واګانی باچا جی ته خی مړه موږ د سړې مینه شته کتار څه وی دا خندا خوندې دی او ولله بس کور کې راته وی دی خوړل خان نیمه د افغان خندا دا وی ولې مې منګی لري شوې دا او بس وسلی ونی شو دا دی لیونتوب خندا دا مې بلکې ما خندا غانی دا اوس بقایا چې کم دی کنه دا لیونتوب خندا 25 روپے کیلو غوړي دی روغه 25 روپے کیلو غوړي بالکل بالکل دین خو زنوم خبر 235 باندې لیټر تیل شو نو دا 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 چل دی مړه دا وڑی مڑی به پریدو دا واخې بم پریدو اوري دا تیل بم پریدو دار سب پریدو بیا بلاړ شو کلو تا خپل کرکیله به شروع کو زه ما هغه نه مخکی و کرکیله نه مخکی دلګي هغه ما ته دونه ګران کړی دی سشې در دا هغه کې در تاسو شي ګران کو هر یو شی وای دا کرکیله هر یو شی تیل چې کم نه نو ټریکټر چې نو دا په ډیزل نه چي نو په په وای به چلو کنه هغه یارم ګران دی په چې هغه چې کم نه په 15 لک روپے دی او او څه کاله غو څه کاله د کی ته وو او په زو واجب ته په ټیکټ د روپے خیری ها موټر سایکل نه خبره باندې شو نه نو دا قربانی لبس کو قربانی دا ودا چې کار کو بانګیان بوازو یار دا خبره صحیح ده چرګ بو په بانګیم کیږي دا کی ځای و په بانګیم کیږي مړه د غریبانو قربانی نه کیږي ځا نیت په کار ده خو دې زرا په سیکنډ درځو کا خیری خاص کارونه ولاګي دا بالکل ته واجدوتی دواړه په سیکل راشي مردان نه هغه له په سیکنډ چلو ورځي مور سیکنډ چلو ولا نه ورځي خیال کوو سیکل پنچر نشي درته ا پنچر په 50 روپے کا مخه په 60 روپے لګو وې موږ غاسم سپیریو خو به چې سایکل درته پنچر شي او پشاګړی دی زه سلامونه قبول کنور و سوکرې کیا سلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام ډیر مننه جی اوګی جی راځي چې صبر صبر د می طرف ته زو د مینا په سبا میسج شامل کړي زکه بیا وستا سپکی بریک راځنه موږ خو نه غواړ دمک وغې نه پست راځو خبره تاسو به تاسو باندې نیو شي نوٹ کړي بشیر الله شد دې پسترغو نن ما د رضیا س ډیفرنٹ ډیفرنٹ کاری اصل ته وګورم کې تاسو دا ولې دا سترګو رنگ دی لینز مې لګوي ځکه ما همیشه ویل چې زه به لګو خدای دې او ته خدای سي شرمې ټول شپه مې چې زه خوب خپل پوره کم ځکه لینز کې دا مسئله چې خوب دې نه پوره ادي بیا ډیسټرب کوي نو خوب مې نن پوره کړې ځکه مې لګولې نه نو دې سره آیز لک پرابلم دې سره خوب درځي نه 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 چې کله خوب نه پوره کړه نو هغه سترګې بیا پاس سوځي کوي او ریډ هغه لاست ټایم چې تاسو ول سترګې ولې ریډ یو خو خوب نه پوره یو ما لینز لګولې پکې نو بیا مې چې هغه بالکل ریډ شي دا اوس کم کلر دی دا گرین دی کا هیزل دی هیزل هیزل د خپل د جنکو هیزل کلر دی چې کله ملاړ شي لینز هیزل کړی دی نه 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 او او چې سالون ته لاړ شي کنه نو ام هغه ریډ براون براون اش نه ام اش بلون ایش بلانڈ کر دیں میرے بال ایش بلانڈ کر دیں کگنجے بھی میرے بال ایش بلانڈ کر دیں حالانکہ ایش سٹیپ کٹنگ کر دیں نور اور لئی سم نور دی سٹیپ لیئرز دغه لیئرز سٹیپ لیئرز او نور چھے بس باقی اس سمپل زیادہ خلک مولیشنگ ایستم نہ کوم رشتہ دار تو ایستم نہ کوم صرف او صرف دا لینس ری دی دام راته فور ویل چې دای فیشل خو بګی کنه فیشل هم نه کې زما پلار هغه باندې غوستي بس صابون هم مخ نه ویني فیس واش فیس واش صابون باندې دانی روزي نو ته فیس واش استعمال کړئ ګوډ خاجی ګران ګذر ګر ازو دی طرف ته لګ میسج تاسو وایو ډیر وخت نه
تاسو میسیجز کړی دی السلام علیکم وعلیکم السلام سفید خان د سعودي عرب نه یاره سفید خان نن نکاله نه راغله لکه د دکان ټلیفون یې درمانی بند کړی دی ورور پوی شوی یې درمان دی تالا کړی دی درنه کچنګا سعودي عرب نه ای وی ټی خیبر ناراضی زمون ډش بیا خراب شوی دی او راستول هم دی چې ای وی ټی خیبر نو ستا ډش چې خراب شوی دی ورور نو ډش دی ټیک کا کنه خو په دغه باندې ټیک کنه څه په یاد په دغه باندې او کوي یوټیوب باندې سوري ګوګل باندې لاړ شي هغه کې لایف سټریمینګ او لیکي ای وی ټی خبر نو بیا براشي او یس ګوګل باندې لاړ شي نو په ګوګل ګوري ځکه خو ورته پته ولګي د چې مونږ نه ډش خراب دی ډش خراب دی خو په ګوګل ګوري لګیاله ما خیال دی ما خیال ډش چې هغه نارمل ټی وی ته دغه کوي یاره سوې مو د جنیزو زما ته بالکل ټیکو یا جنې زما سٹیم نه نشته نن د زوی دا نه ما زه دا وې ما کاش چې دا پوڅه دې شي لگا غریب هم په ګوګل باندې ګوري خیبر ټی وی لایو سټریمینګ ګوري مطلب دا چې د ګوګل سایډ نه خرابې یا الله دا سپم خدامت پیدا اوکی جی ګرانو کتونکو موږ سره مخکې څوک دی سلطنتو سلطنت؟ هاو سلطنت هم نام را کنه سلطنت د کابل نه وی دا خود سی گولو دا دا گوره خد دیتا وی پیکچر آف دا ویگ پیکچر آف دا ویگ وا کابل سلطنت پوره را کرالا ماشالله جینی نه کالک دی دا لگ دی دا جینی دا چی جینی خکاری ویلی پا بیختو نا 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 دا فیس سٹرکچر دا لکه لیپس دا زیادو گوره نا نا گو ماشوم دا چی ګونګلو ګونګلو دې ګولو ګولو کنه ماشاالله او دا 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 جنیوس دغه دا ګوره دا ګونګلو دا جنیوس دغه دا ماشاالله ماشاالله سلطنت د کابل نه او سلطنت د دلته اسلام آباد تم راغله او د غلطه نه او دا دا د دا لاست ټایم هم راستو دا تصویر مونږ ته ماشاالله الله دې خوشاله ره یار الله دې بچو خوشاله ره خدای دې امين امين الله دې عبید جانی عبید جانی موږ ته تصویران راستونی فرام سوات او عبید جانی چې دی هغه چا سره دی دا عبید جانی دا یوه کوچې غوندې ماشوم دی او په شعر کې داسې ګدرې ویښتې دي ډېر کیوټ غوندې دی زما خو دا د مور ګډ خوښ شو چې بس پروزمه پکې او کټه خوب را لو دی کټ پچو غت فکه خیر د مونږ چې بیٹ تو ور درز یا دې بول کټ کې بس عمر خواندو غنا سکون دی ک او سم لاړ شي غنا غ انسان وای چې ستړ یو د مکی باندې کې ناستل اگر لګ ریلاکس فیل کی او یو د غشان کښو نو کی او ولې چې لاندې نو هوا در باندې لګي غنا نو ته بول پکټ چې سم دی هغه خو بول غنا نو شیټ وغیرہ په واسه سوري پکډيري نو هوا اوپر سے نیچے سے دونوں طرف سے ہوا اچھا دی تصویر کی مائی شیز نوٹ کو اگا مطلب گرین اور وائٹ کپڑی اچھے ہو جائے اگا بالکل زمونگ تا فیل را کری زمونگا فلائگ زمونگ پاکستان جو دی وہ قسم ہیرو کاری او گورا کنا وارتا او بیت جانی دا او بیت جانی خانی لالا پشان خانی لالا پشان خانی لالا پشان ٹول دی چې کوم یو تصویر راستي یا د خانی لالا په شان دا دا ماته لګي اکثر چې موږ له ماشومانو تصویرونه راشي هغه د خانی لالا په شان ولې چې دا غیم ماشاءالله دا اننګي دا سي غټ غټ دي کنه ګوګلو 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 حاجی جی جی ګرانو کوتونکو دینه پس موږ سره دی جی او هو ګډ السلام علیکم رور جان ستاسو پروگرام ډیر خوله ده جناب او دا ده رضیا خان السلام علیکم وعلیکم السلام خندا ډیر خدا دا د کابل زمون څوک رور خاري او څوک ده پر نامه خو وش کار وکنه خو نامه خو دی وری کتاب خو نا ما خو موږ ترا واست او دا واړه دغه ټایم کې بي هی دا وګوره دا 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 بل چې د ټنشن فری او هغه مخ باندې دغه معصومیت نه دلته یو شی نوٹ کړ رضیا
دا مشر چې دی دا ساده ګل دی لکه زما او دا کشر چې دی دا ډېر وران دی څنګه ورته ګوري دغه دویم همیشه هم دغه وي ښه دویم همیشه د منی پرنګ وي اورې او ګرانو کتونکو دا وګوره او موټر چلی رز یا موټر چلی باجا باجا ماشو موټر چلی رضیا رضیا موټر ته ناسته ده دا رضیا ماسوموالی دی دي ماشاءالله نو تا رښتیا څه کل چلول نه درځي نه راځي گاڑی م خبره ده ته کوم گاڑی مې کور کې په کمرې گیټ مې ورته وروالیو هغه مې صرف مخ کې بوتللو او زما نیبر واغې باجی راځه راځه نو مې چې څوک ډایرکشن چې څوک راکوي ما غلطیږي ته څه وایې دي هو تا خپل گیټ والو د خور د کمرې زما د خور د کمرې گیټ دی والو ما دې ګو بانت بانت بالکل چپ چپ شو ہو اچھا پلان میں راو گا نو دس پنا از اوسم یری گم زم کا گاڑی کی چابی میں تو کا کر اوندے سے گاڑی بھائی کر دادا دا خزی دی خزی دی ڈرائیونگ نہ ورزی گنا کسو بیر اموی چی مال ڈرائیونگ راضی اگیلا نہ ورزی نہ ورزی دا من لے دا نو اکثر سڑی خلک الله ولې یو زړه ورکړی دی کنه ډرایوینګ زړه واړی ٹھیک شو نو سړی خو ښه په آرام نږدې ډرای چې کله هم ته ښځه ډرایوینګ کوي ته یې ورته ګوره ښه او شیشه کې هم نه ګوري سایډ والا شیشه کې چې مخکې ځي او که شاته ځي چې کوره پورې رسي رسي نیمه نیمه ختمه یې زما خور کې دا شی زه چې هغه گاډې ورته خراب شوی او بیا چې کسانو د کی ورکړل یو کس ته پخپم خېجو راو تی نو کس ته تا په چالش پر وګه کانفیډنت سلام مشره دا کښه دا مشره رانه ولا کلا پروګرام دا چې نن ستاد په وزونه وګو ماشاءالله ماشاءالله نن دې زموږه ماشاءالله د سټوډیو چې کم دی اغه خاص توګه باندې زمونږ سټوډیو ډیر زبردست صفا سوترا دی نن ماشاءالله او د دې سټوډیو صفا سوترا مثال داسې دی لکه تاسو کته شي هر یو شي چمک وي ماشاءالله ماشاءالله په دې باندې زه خپل طارق بھائی ته او آفس بوایز ته ډیر زیات کلیپینګ ورکوم اغی نن چې څنګه ایمرجنسی کې د ازه صفا کړی دی ماشاءالله ماشاءالله یار ویل ډن ویل ډن پروډوسر صاحب بلوچ صاحب ویل ډن فیصل بھائی ویل ډن ثانک یو سو مچ کال طرف ته بشیر بھائی کال طرف ته زو ویل ډن ثانک یو سو مچ هلو السلام علیکم وعلیکم جی سو کور د کم دینه خورجان جی سمینا خبرې کوم چې ګرینا سمینا خور په خیر درته وایم هر کله درته وایم خیبر سحر کې سنگه طبیعت مو سنگه دی مزاجونم سنگه دی هلو السلام علیکم سمینا خور سنگه چکدری کې سنگه موسم دی خدای سمینا خور سیګنل هلو السلام علیکم پاس نه دا سشوی وځی دی پاس نه سپیکر کیسته ده لاړه کټ شو ها بصیر دار ده بصیر دار ده دا وګوره دا زما یتیم یسیر بس الله دې نه کی سوري وای سکه لکه دا مسکین په دې ګرانه ګرانه کې دا خبرې مکه وای مسکین نو انت زما ډیر خوخ دې کنه یار راته راتر غاړ وسو ما جاما ما جاما وا شروع نہ دے 2004 آسم دی اول ماسر اسلام آباد کی وہ کنا دی اسلام آباد کی بس دی دی رانو کنا دی ما آغا وقت نا پی جند لے دے ما ویل دی یو خبر تاسو اولو گوری دی غور سر کنا بیا با خبر رہ دی اول چی ما ویلی دو
الته اسلام آباد کې نو مل کړي دی چترال نه راغله کنه اه لوک ور کوي ها نو ما بده تا ور دوته ته مې سول جام جام نو دبرات الجام شرک جام شرک بدري څه سوي راځي دا ویل کنه دلته به خبر د جرا بدل شنو زوس دته ما یار ته مې حضور دکې ته سره ورو خبرې به کومې کولې یار ته مې چټي تو نہیں چاہیے گا نا وہ جو چترال ہوڑی لڑے دے گا نا بالکل مجھے بہل نہیں سر مجھے نہیں چاہیے مہل خا مہل چترال کے دے کم زی یو رز میں ورتے لے اس طرح سے دے خوش چترال لے ما پا پختو کشو مہل ظالمہ تا خو اسلام آباد کی نوالہ ترو سا پوری مہل کتے چترال نے وہ دو ظالمہ تا نو هغه جام جام به ویل مونږ هم ځان سره هغه به صوبیدار صاحب سره د جام شریک کوله صوبیدار صاحب هلته ناست بلکل دی وخت دا پروګرام ګوري هغه زموږ پروګرام نه مس کوي صوبیدار صاحب تا ته خو یاد دي که نه او زانویار زانویار ویل ډن دا صوبیدار صاحب او زانویار داسې دي که نه سپیشلي زانویار چې دی هغه زموږ د لکه داسې د کور یو مشر دي که نه لکه زموږ د والد صاحب پرنګي زموږ خیال ساتلې دي او زار قسم دې الحمدلله زانو یار زموږ ماشاءالله زانو یار بھائی الله تعالی دې خوشحال لره امين امين نن موږ سره انجنیر چې دې تاسو ته پتا څوک دې تاسو دا نامي ولې یاد نه ساتي ما ته ټول یاد صرف انجنیرینګ راته دا چې هغه نن یاد دې هغه نن لیټ راغلی دې ما په خیال لیټ نه دی راغلی ته لیټ راغلی ما ته ما کوم نن لکشن دې غفار نه پیژنې غفار غفار الک انجینئر سے براش الک پل اگر وہ دل تیرا غواڑا چې کیمری کې زانو غي چې بابي وګوري لا خوشاله شي بلکل راشه یار غفارا دا نظر ماته خو نه نوکا چې پته ولګا غیر نه دا خو سمې دي سمیرا سمې بابي زغه سمې بای دي انا سمې بای رانو سمې بای ستړی ماشي په خیر رالی را درغاړو ځم راشي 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 کچا پچا نه نه راځي راځي زمي به راځه غیر دې هیڅ خبره غفار به څه راځه صحیح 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 ستړی مجه ستړی مجه دا سمي به دې هغه واپس لاړو ماشاءالله غفار به څه شو واپس لاړو سره دا ټوپې واپس لاړو پی کے پی اچو لے ہنا از چې انټر شوم هغه دل د کیس سیټینګ کول سی اوکے جی یو زل بیا افغانستان نه سلام مسعود فرام افغانستان وعلیکم السلام مای بیبی نیم از حیا جانا ایا جانا ډیره خسته ده جی خو چې ډاونلوډ شي لکه تصویر ډاونلوډ شي یو خبره نن سبا د انټرنیټ هم مسلې راخسته دي نت خو ډیره غټه مسله ګران ګرانی شو ور سری انټرنیټ مسلې کوي نه 4 جی کار نه 3 جی کار نه تاوی ګرا تاوی ګرا تاوی خدای پاک خدای پاک کورسې په ځان وړاندې ایا جانا چې وګورو خو چې دا ډاونلوډ شي لٹے دی چادر شازیہ چکم زمونگا خکلے سنگر ادا زمونگا خکلے خور اغی خیستہ آواز کی ویلی زکا چھ ہر یو کس آواز خکلے نئی چکل گانا وئی او لټه دی چادر نو هغه ټول نه زیاته مشهور شوی دا دا هنکو هزارا پروگرام اون اغه کې اور دا تقریبا د دی ویو شي 2300 د دی ویو سی د فیس بک باندې دا دی ګوري یو افتی کې مطلب 3-4 دن اوکے ګډ دمک او دمینه پستر اعظم بیا به شامل هم او زکی به هم خپل میسجز یا ستاس میسجز زرا کنه کومه دا حیاجان به ضرور ګورو بالکل ضرور دمک او اغه نه پستر اعظم بلوچ بھائی مشتبہ بھائی کو بھیجے ذرا اندر کیونکہ اس وقت ظاہر خبر ادا چھ نیٹ کام لگ پری خے دے بالکل موبائل سر کنیکٹ مشتبہ بھائی زمگا دا آئی ٹی ہیڈ دے دل تماشا اللہ دیر ہینڈ سم دے تس بے وم گوری کنا اگر بدا کنیکٹ کی او منگ با زو فیس بک طرف تجی بالکل راضی راضی مشتبہ بھائی میری گمڑا کیڑ دے خلق بدی وم گوری لگ زمگا راضی مشتبہ بھائی
اچھا جی علی سڑی مشی السلام علیکم سر سر السلام علیکم سر پلیز دا غکی دی سره کنیکٹ لیلا دی سره دا سوای جی خپل فیس بک خیبر میڈل ایسٹ طرف ته کوم غراشو نو خیبر میڈل ایسٹ ما خبر ده چې دا شات نوی اوورسیز پاکستانیان چې کله هم واپس راځي خپل وطن ته نو اغه ته چې څومره مشکلات وی په دغه راتللو کې یا الته کې چې اغه کم مشکلات تیر کړی وی نو اغه زمرد بنيري زموږ چې کم خ رور خ کله هوست کوي دا پروگرام میڈل ایسٹ ټایم چې کوم دی میڈل ایسٹ ټایم کې هميشه اغه یو خبر اغه یو اترې کئ زمرد بونيري رول چې کم پاکستانیانو ریلیټډ وی یاد اغه زی چې سنگ ریزیدنس وی زموږ چې کم پاکستانیان الته کې سټری کئ یاد اغه زی مقامی خلک چې کم نو داغه یی حواله سره انفارمیشن مونږ ته ملاو شي او دی پروگرام کا زده ویورز خبرو کم نو تقریبا 1,09,000 د دی ویورز راغلی دی ماشاءالله خیبر میڈل ایسٹ پانی زمرد بنیری میڈل ایسٹ ٹائم کے اگے نہ علاوہ کز خبر او کم نو شینو مینو شو چھ دا اغا زمون پ یوٹیوب باندے ہم اور پ فیس بک باندے ہم پل کل نم جوڑ کڑے دے چاغا ڈیر ڈیر کاغا ماشمان دی کلوی دی ک لگ ایج سیوا دی لک ڈیر مشران زم چھ کم یدی یا زم ہم عمر دی نغی ٹول ہم دا شینو مینو شو ڈیر خخی چھ کم کہ شینو سید رحمان ماما اور ورسری مینا شمس خوروی دے کے زمونگا زم چھ کم رور دے نواز افریدی اغی ہم راغلی اغی پ خستا واس کی یو سندر ویلی چې کوم شینو مینو پروگرام کې ډېر زیات مشهور شو د دې ویورز چې دي 218,748 د دې ویورز دي واو واو ایوټی خیبر چې کوم زموږ زبردست دی لپاره خو کلیپ پکار دی یار زبردست زبردست مشتبه بای مشتبه بای زه ته مخکې وایم هغه نه علاوه که زه د خیبر نیوز خبرو کوم نو خیبر نیوز هم همیشه په ټاپ باندې تلې دي زموږ د دې پروګرامونه اور دغه زموږ وزیر اعظم صاحب چې دی دا هغه لګ دا کم یو وزیر اعظم شهباز شریف خو وسنی ها ملک دا یو میاشو شو کنه نو دومره ما په خله خو مغه خاینی هاو د دې چې څومره هم همدغه گرانی خبره ده یا د هر یو شیز قیمت سیوا کول په دغه باندې رپورت جوړ شوی دی خیبر نیوز کړی دی اور د گرانی حوالی سره چاہے وفاقی حکومت چې کم دوی بجټ وغیرہ زموږ کا خبر او کود پنجاب سایډ والا بجټ او زموږ والا بجټ کې ډیر کافی فرق دی اور ما زیات کتلی دي چې مطلب د پیښور بجټ ډیر زیات اغه پریزنت کړي دي او خو طریقې سره ډیټیلینګ ور کړی لکه یو لیمیټیشن یې خې دي خو آی هوپ سو چې زموږ د سمره هم ګورنمنت ته دوی هم پېښور والا یا د کی پی کی خلک چې دي اغه سره لک شانت وای کنه دا غي سات ورکی میجورټی د سی وی چې اغه نه ورکی خو آی هوپ چې ورکی اور د دې ویورز کزه خبر او کم نو تقریبا 12,75,708 دا خبر نیوز د ریپورت چې کم یو د قیمتونو حواله سره قیمتونو حواله سره اګرانی زیاته شو ګوره هر یو خلک پدې کې انټرېستډ دي چې هر نن به نن په پټرول لکه پټرول ګران شو دا ګران شو دا ګران شو نو اوټومېټیکلی دا سره رپورت سم غي زیات ګوري دینه ورته غم زیات ملاوي کیږي چې ورته وی معلومات فهم هم ملاو شي معلومات فهم یس چې یو شو دا خبر اور چې یو شو سو ګوري یا یو پروګرام خلک ګوري نو دا هغه کس پروګرام زکه ګوري چې هغه فهم بیا زیات دا سویت وین دو زه سره مو دات یا لکات وای ما چې نن نو وای راغلی نو ډیر بخوي پم پم څه شي پم پ پم پ څه شي اوس ګورې تاسو د ګرانی خبره کوي د تاسو آ تاسو پروګرام څو ګوري زموږ پروګرام ټول ګوري نو هغه کې به زیاتر تاسو څو کوي اخو زما فینز تو نو پم پم پ کې چرته نه را فیم وې هی چیز فیم ګوره زما دا داسې رپورت زکه زیات هغه څه چې کیږي سرجی غوسه ورګه مړی ام سی آر کې سوک سوک ناشې دی وخت لګورو دومره به خوند له در کې چې هغه څنګه ناشې کنه دومره هغه اهتمام سر سر وګور انټرنیټ مسله ده کنه او انټرنیټ مسله ده خدا اوکې جی ما سره دا موجود دی وخت چې کم کنیکټډ دی زمونږه السلام علیکم میرا نام تاج محمد ہے پلیز مجھے گانا آتا ہے تمہیں گانا آتا ہے وعلیکم السلام ہلو
Mai ales că telefon de. Avui să l-am jevam de oricum. Ui ce pliz mă de ganate. Poate apat gau. Poate apat gau. Calcar că gau. Dubai ki. Dubai ki ema. Mera naam Taj Bastikshwa. Taj Road, Vedi. Taj Road, fune că e ormul băsta su gana. Gana bă vauru, poate apat bă vauru, ha? او داده پلیز یار ز خبری کوما تسو خبری که نوم بینه لگلی جی شا فهد دسواد ناس تاسو پروگرام بیر خسره پلیز مونگ تا رضیات ہوئی جی لگا گانا رات حالا اسی وارت دا اسی گنگوناو شا مجتبا بای یالا خیر یالا خیر یاداش خوب ندیتا لیکن سر میو لگی دو مجتبا بھائی دا ولی اس مسلط دا دلتا ہوں مسلط نیستا نو آگی دا پتہ نیستا اوری گا دلتا نے چینج کا دلتا نے چینج کا دا اوگورا دا رالو دا سٹوڈیو سرا کنیکٹڈ دے آو دا سکین کا کنا نو بیا کدی سکین ہی کیا آگی سرا آگی پر اس دا میسیجز بے مجی سر السلام علیکم آئیم سناء اللہ from Balochistan. Salam to your channel and viewers. Khaji, thank you so much. Din alawa, ta suna yo umid laram. So umid lare. Namai na da khuali. Ta suna yo umid laram, che tol ba khayi, aur tol team zamunga warta salam. Ala kaya tol team ta salam. Hey, wa alaikum assalam. Hey, tol. Hey, wa alaikum assalam. कसान डील दी का ना लरे लरे नाश्ती अलग है टूलो अलग है काका ओ टूल डील ते सलाम फरोग्राम जारी दे कसम दे जे फरोग अनो हो पन्ना माय द एफ अच्छे खान दे जर तो दरोग है माँ माइल से पता ताज वही चे ना कसम दे فاروگرام نخوری دا چار سو دوال بھئی دا کستا فاروگرام جاری دے مردانم دسی ہوئی سوابین دسی ہوئی فون را پس یونیش چی دسی سم نشتا دے خاجی نامہ ضرور لکھئی پلیز دم را خشتا میسیج اسلام علیکم سناء اللہ دا خمویلو بدا بلوچستان مسکت امان نا دا مسکت امان نا سوک یار سلا ناما مسکت امان نسوک مسکت امان نا ستا ناما مسکت نا مسکت خومان کیپیٹل نو مسکت دوبارہ میں آپ سے رکھے خنوم اولی دعا ایم دعا فرام اسلام آباد ای لائک یور پروگرام ویری مچ پلیز مگتا یو خستغون دے سانگو وائی اللہ کشتا بتکڑا شا ما سر بیتا نا دستا سو آواز کورا آشیر زما آواز خدا سی دے زما آواز خدا سی اگه شیروار دیلا ونگینا شیروار دی وقت نلی ونگینا کنی بیان وری سار وقتی دی وقت شنوائی نکی کچن که مجتبا بای داری که غاجز طرف تمرتاو شیستی مجتبا بای بی بس ام کار لگوری دی مجتبا بای خواب اوکی جی گرانو کدن کو اللہ دی اوکی چھٹی چھی خدای خیر اوبشتا نو بشتا دے آو نا کافی مشتا دے خا دلتا دیر خشتا تصورونا را لے گری دے یو ماشوم کسم دے دم را کیوٹ دے کنا ما تا خو خوئی کلا کی کیچ کو لے شیاسم بھائی پلیز یار دا خو لگ راجوکشنو اوکی دا دے جی دا دے دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دستا بخکار شوی دیر خشتا ماشوم دے او دا سلام کی وعلیکم السلام خپلا نامے ندر آلے گلے یوزل بیا چو دا ولی کالو کئی جی مونگتا خپلا نامہ خواہی او کالو کئی یو مونگتا یو یو گانا ہوا ہے کال با کئی خواہی ناول زمچی اوکی دا زمگی ام سی آرہو گرہ بلوچ بھائی پا خپلا خلقو سر خبری کئی مونگلے کال نہ راکی حالکی مونگلے کار راکی تو والے خلقو سر خبری کئی دا بلوچ بھائی دے دا فیصل پا بلٹے لپن لی گیا دے دا خلقو کالو نالی پل ور سر خبری کئی گب لگوی مونگ سر مونگلے نہ راکوی دا عجیبا کن دے خبر دا منیب جان دے جی
منیب جان زمونږ ایډیټر دی ماشاءالله او لګیا دی بلوچ ورته څه وایي دا اوس لایو لګیا دی جی لایو ماشاءالله ایم سی آر کې دا ماستر کنټرول روم کې تاسو ګوري لګیا یې او دی کې تاسو الکه مشتبه بھائی او مشتبه بھائی دلته دی او غفار بھائی انجینیر ناستو او دی وخت زمونږ د پروګرام وخت ختمیږي لګا دو مشتبه بھائی پروګرام ختم اوس به څه کې بس اوس پری دی اوګه جی ګرارو کتن کو زمات طرف نه خو د الله په امان خوشاله اوسې او ان شاء الله بیا به ملاوي ګو نیکسټ ثرزډے باندې جی بالکل اور ډیر مننه ګران کتن کو ستاسو اور پلیز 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 همیشه هم د غوایم چی مونږ ته خو دعا کوي خو ور سر زمو ایوټی خیبر اور پاکستان ته سپیشل دعا کوي ځکه چې خدای خیر خدای خیر چرته کی زی یو من دا غوانډیان اور راتس الګي هغه الوا تیار ده الوا تیار ده رزق ټاټا به ورته کو الله حافظ مونږ زو الوا تیار ده ونه پنچا غي شي الله حافظ